څوک به تفتیش زما د مرګ نه کوي خسې نه خپلو کې قاتل روزي د کلک ایمان پته به خله لګي چې د چکلې نه څوک کامل روزي ډېره مننه څوک دې په چا پسې خمزله نه تړي څوک دې له ځان سره زیاتې نه کوي او د راز ساتلو خلک پاتې نه دي د زړه خبرې دې سړی نه کوي وګوره لمن ساتي صفا قاتل زما په جنازه ولاړ زما قاتل او دلته کې انصاف د چکلې ډمه ده ګرځي چې په ښار کې برملا قاتل او یم د باچا خان د نظریې سړی وجنې مې د امن په وینا قاتل او سپکې شوې زمونږ د پښتنو ویني خلاص ګرځي د ټولې پښتونخوا قاتل او څنګه له پاټکو راتېرېږي ما ته ښه صفا معلوم دی دا قاتل او خسې دلالي د پاکستان نظام وجنې مې تمغې اخلي په ما قاتل وینې تویول د ځناورو کار ماپ مې کړو خاطره د بابا قاتل ډېره مننه او راته ښکارېږي چې کیسې ښې نه دي نورې د یار مې ارادې ښې نه دي او چې قتلیام د ارمانونو کوي په مخ د یار مې دا دانې ښې نه دي مونږ خپل زړونه ښه شیشه ګرځوو خیر کا اغوستې مو جامې ښې نه دي او له محبت و مینې زړه توروي وایزه ستا دا مسلې ښې نه دي د ژوند د خوند واخلې مزې واخلې دا د یو بل سره لانجې ښې نه دي او څه ستا یادونه د ساتلو نه دي څه خو زمونږ حافظې ښې نه دي او خاطره بیا مې اړوي په ګناه د چا د سرو لبو نشې ښې نه دي ډېره مننه دغه یو بل غزل هغه به خامخا ټکرې وخي څوک چې په نه خبره ښکرې وخي یم د وطن د څوکیدارو خلاف د پښتنو په سر ډالرې وخي او په ښایستونو د غرور پورې دی څوک ترې چینار څوک ترې نخترې وخي او چې چېرته نه وي جوماتونه محفوظ هغه وطن کې څوک چکرې وخي او خاطر د مینې د لټون په خاطر چم په چم ګرځي لا سفرې وخي ډېره مننه او دغه لنډ بخ رسو شروع کې سپینې رښتیا خبرې په چا سخي نه لګي د محبت بادونه دلته بیخي نه لګي او په دې دوه رنګه قانون څه پابندي نه لګي چېرته چې مینه نه وي هلته زړګي نه لګي دا بې ضمیره خلک ماته ژوندي نه لګي ستا د تسبو نه شاته ایمانداري نه لګي ای د خاطر لیوني پته بیخي نه لګي ډېره مننه دا ولې منې کېږي نه له شره پښتانه چې کله به پوهېږي دا بې سره پښتانه او خدای شته که یو کامې د ډغرې توان لري بیا که یو ځلې راجمع شي په نره پښتانه او خرڅو که مې په ژوند ورله د زړه وینې ورکوم خو راځي به جنازې له مې کمتره پښتانه او تر اوسه په چرګانو مړدانو پسې ګرځي د خپل طاقت او زوره ناخبره پښتانه او بس پرېږده دا څه نوې حادثه نه ده خاطره مړه کېږي په پټي پوله اکثره پښتانه ډېره مننه دې ښار کې خم بلا و انسانان غیبول نور خلک په امانو پښتانه به پټېده او ما به د غربت اندازه دې نه لګوله خاطره چې د ډېرو ژوند اوړه به پټېده او د خلکو زړونو کې پرتې دا ملغلرې نه وي دې ښار کې هیڅ د محبت د ژوند سندرې نه وي او غربت ظالم به په مونږ کالو سر روجي نیولې تعجب دا و چې زمونږ به اخترې نه وي او ځکه د مینې باب کې رد شومه نو راز یې دا دی یارانو ما سره پیسې نه وي ډالرې نه وي او په مات څانګونو یې بچو له خوله کې رزق راوړه نن مې لیده یو مرغۍ پورې وزرې نه وي او چې د خپلو وسایلو په سر جنګ کړی وي په پښتنو کې خو افسوس داسې کپرې نه وي او خبره ټوله د تقدیر و چې پردی شولې یار کنې زما په محبت کې خو خبرې نه وي او خپلې پښتو غېږ کې نیولې ومه نه درتلمه کنې جانانه ته خو دومره له ما لرې نه وي او د محبت د روایاتو نه خبرو خاطر ځکه د خپل زړه نه ویستلې ته چرې نه وي ډېره مننه جنون ته پکې رسو چې جانان ته پکې رسو خیالونو چې خوارو کړو نو اسمان ته پکې رسو او څه وهم دی زما څه د جانان بدګماني شي څه وهم دی زما څه د جانان بدګماني شي خبره دومره نه وي خو قرآن ته پکې رسو او په باب د محبت کې مونږ خار خړو منونه د سختو نه تېرېږو خو پیزوان ته پکې رسو او د جبر ګزارونه د حالاتو په مونږ ښه دي
د یو نیم منافق سړي ایمان ته پکې رسو او تر مرګه موږ د ښکلو مینه نه پرېږدو خاطره هر څوک یې پې پوهېږو چې تاوان ته پکې رسو. ډېره مننه. هغه د زړه خبرې څه پېژني، هغه زما په غزل چېرته رسي. څوک به د څومره ازمېښتونو تېر شي، څوک به د چا په تکل چېرته رسي. ما به پرې د چا د دیدن تنده ماتوله، هره شپه په ستورو کې سپوږمۍ به مې څارله او خلکو به تسبو کې د الله ذکر کولو، زه د مودو وږې وم ډوډۍ به مې څارله. ډېر ښه. ډېره